السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. الله دې وکړي چې روغ جوړ یې راته او الله مو روغ جوړ ساته. د دې نه مخکې زمونږ د نون چې کوم څومره لیکچر وو هغه برابر شوی دی. په پارټس آف سپیچ سیریز کې د نون چې څومره لیکچر دی هغه مونږ وکړلې. اخري لیکچر چې کوم وو هغه پریکټیس وو، ټول د نون خلاصه وه. د دې نه بعد دا لیکچر چې کوم دی، دا لیکچر نننی لیکچر چې کوم دی دا جنرالي دی او دا په څه باندې دی؟ دا مونږ په نون په کیپیټل لیټر او په سمال لیټر باندې کنډکټ کوو. د کیپیټل لیټر او سمال لیټر چا ته پته نشته دی چې دا استعمالېږي څنګه، دا رالل څنګه، د دې کنسپټ انګلیش ته څنګه رادننه شو. دقه نن لیکچر هسې جنرالي دا ایکسپلین کوو. د دې نه بعد انشاءالله په پارټس آف سپیچ کې پارټس آف سپیچ چې کوم سیریز دی په هغې کې به زمونږ دویم نون کمپلیټ شو. د هغې نه بعد به د پرونون سیریز مونږ سټارټ کوو انشاءالله. راځئ نننی لیکچر راسره وګورئ او نننی لیکچر ګورو. مونږ په نون کې هم وویل چې په پراپر نون چې کوم نون دی نو په هغې کې مونږ د هغې سټارټینګ به سوي د جملې د هغې سټارټینګ به د کیپیټل لیټر نه وي. د هغې نه بعد مونږ بیا سمال لیټر استعمالوو. خو چې کله دا پوینټ راشي چې کله مونږ فل سټاپ ولګوو نو فل سټاپ دلته په سمال لیټر باندې خبره ختمه شي، خو دلته بیا مونږ د بیا مونږ ټي بره کیپیټل لیټر کې نو دا کیپیټل لیټر وایي څه ته او دا سمال لیټر څه ته وایو. نن هم دغه لیکچر ایکسپلین کوو. کیپیټل لیټر او سمال لیټر د دې اصل کې مونږ نن دغه ګورو هسټري چې دا زمونږ انګلیش ته رادننه څنګه شو. یو منټ د دې هسټري دپاره ما راکړئ چې زه تاسو ته د دې هسټري بیان کوم چې دا هسټري د دې څه شی ده. یو بوک دی وای نیشن پیلز، وای نیشنز پیل، قومونه ولې غرقېږي. په هغې کې یو چپټر دی، چپټر نمبر 8 ډیفیوژن ټو پراسپیرټي. ډیفیوژن موږ وایو هغه سپری چې وکړي او د هغې نه یا د ګیشیس یا د هغې ویپر چې کوم تلل دي د یو ځای نه بل ځای ته نو هغې ته موږ دغه ډیفیوژن وایو. دا د بایو کنسپټ دی. پراسپیرټي وایي خوشحالۍ ته، یو خوشحالي ده، خوش هونه، هیپي هونه. یو د پراسپیرټي دی دا خوشحالي ده، دې ته وایي خوشحال. نو خوشحال زندګي هغه ته وایي چې ته پر څه باندې برابر یې. لکه مطلب دا دی د صحت نه برابر یې، د پیسو نه برابر یې، د مالي حالت نه برابر یې، دغه ته وایي پراسپیرټي. په دې چپټر نمبر 8 کې یو ټاپک دی. څه شی ټاپک دی؟ یو ټاپک دی چې د هغې نوم دی بیریر ټو ډیولپمنټ. بیریر ټو ډیولپمنټ کې یو څیز ایکسپلین شوی دی، هغه څه شی دی؟ دا بیریر ټو ډیولپمنټ کې دا د دې ټاپک دی د چپټر نمبر 8. په دې کې موږ ته وایي په کوم سن کې، سن کوم یو سن 1445 څه شی دلته ښکاري 1445. ځای کوم ځای و؟ ځای و جرمني. او په جرمني کې کوم ځای و؟ په جرمني کې و مینز یو علاقه وه. لکه څنګه چې په پاکستان کې په پنجاب کې اوکاړه یا په پنجاب په خیبر پښتونخوا کې مردان او مردان کې تخبۍ، دغه شان په 1445 کې جرمني کې او په جرمني کې په میانز علاقه کې ځکه چې مینز علاقه ویل کېږي یو مامه و. څه شی و؟ یو زموږ یو انګریز مامه و. څه نوم و د هغه نوم و ګوټنبرګ. د هغه نوم و ګوټنبرګ. ده څه چل وکړو د ګوټنبرګ کاکا؟ د ده څه چل وکړو چې یو څیز ایجاد کړو. څه ایجاد کړل؟ څه انوینټ کړل؟ څه شی انوینټ کړل؟ انوینټ یې کړل پرنټینګ پریس. څه شی انوینټ کړل؟ پرنټینګ پریس. پرنټینګ پریس هغه څیز دی کوم باندې چې موږ پرنټینګ کوو، کتابونه چې چاپ کېږي. د دې نه مخکې کتابونو چاپ کولو سلسله وه خو دومره په تیزۍ سره نه وه. لکه میاشت کې به چېرته یا په 2 میاشتو په 3 میاشتو کې به چېرته یو بوک چا پرنټ کوو یا به یې ولیکو، ځکه چې خط او کتابت خو ټول د قلم و. نو دا نوی کنسپټ په 1445 کې په جرمني کې ګوټنبرګ دا راوستو، انوینټ کړو. چا انوینټ کړو دا پرنټینګ پریس؟ پرنټینګ پریس انوینټ شو. بیا دا پرنټینګ پریس چې کوم دی دوی خو په جرمني کې پرنټینګ سټارټ کړو. په 1460 کې په فرانس ته دا راغلی، په 1476 کې اټلي ته راغلی او په 1485 کې آټمن امپایر ته راغلی. مطلب چا ته راغلی؟ مسلمانانو ته دا څیز راورسېدو. دا پرنټینګ پریس چا ته راورسېدو؟ چا ته راورسېدو؟ دا مسلمانانو ته په 1485 کې راورسېدو. انوینټ شوی په کوم وخت کې؟ په 1445 کې. 1460 کې فرانس ته راغلو، 1476 کې اټلي ته راغلو، په 1485 کې آټمن امپایر موږ مسلمانانو خلافت ته دا راورسېدو. په هغه وخت کې څوک باچه و؟ سلطان بایزید ټو. سلطان بایزید ټو د څه چل وکړو؟ د بیان ولګو په دې باندې چې موږ دا نشو استعمالولی. بیا په 1515 کې سلطان سلیم راغلی. څوک راغلی دا؟ سلطان سلیم په څو کې راغلی؟ 1515 کې سلطان سلیم ون دم پې بیان ولګو. دم پې څه چل وکړو؟ دم پې بیان ولګو. بیا په 1727 کې دا څیزه دا پرنټینګ پریس سلطان احمد 3 ته راغلی. چا ته راغلی دا؟ سلطان احمد 3 ته راغلی. د څه چل وکړو؟ دا اپروو کړو چې سټارټ کړي پرنټینګ. دا کار چا ته حواله کړو؟ دا کار یو سړی ابراهیم متفرق او هغه دپاره د شپږو کسانو کمیټي ساته کړه چې دا کوم پرنټینګ کوي. دغه پرنټینګ به دغه شپږو کسانو کمیټي لومړی ګوري، بیا به هغه پاڼه پرنټ کېږي. د هغې نه بعد 1729 کې 1727 ته راغلی سلطان محمود 3. دا کار ابراهیم ته حواله کړو. په 1729 نه دا کار سټارټ شو. 1743 کې ابراهیم الله ته لاړو، بره وخت. صحیح ده؟ مطلب څه چلو شو؟ ابراهیم چې کوم بس د هغه ټایم برابر شو.
1729 نه 1743 پورې او دا په دونه وخت کې په دې 14 سال کې د 14 بوکونه پرنټ کړل. بیا د دا کار چې کوم دی دا 900 کړوسو ته پاتې شو. 900 کړوسو دې کار وکړو چې 1743 نه دا شی لاړې 1797 پورې او دوی په دې دونه وخت کې 9 بوکونه چاپ کړل. څومره 9 بوکونه دوی چاپ کړل. مطلب څنګه؟ مطلب زموږ مسلمانانو په 68 سالو کې څومره وخت په 68 سالو کې زمونږ څو بوکونه چاپ شو؟ 24 بوکونه زمونږ چاپ شو. دا د پرنټینګ پریس یوه قصه وه. زمونږ اصل مقصد د پرنټینګ پریس دی. د څه مقصد دی زمونږ اصل مقصد د پرنټینګ پریس دی. زمونږ داسې سپکاور په دې هسټري کې دا هم تېراویست د پرنټینګ پریس. د پرنټینګ پریس چې کوم د پرنټینګ پریس سره زمونږ د سمال لیټر او د کیپیټل لیټر کانسپټ راغلی. نو د پرنټینګ پریس ته داسې کار پکار و چې دا خو به الفاظ به ته دغه کې که نه کتابونو کې څه شي الفاظ وي words وي سینټنسز وي جملې نو هغې دپاره څه ټکي خو پکار وي که نه لکه ناپلس ټکي جس ما ولیکو نو دې کې پي پکار دی که نه آر پکې پکار دی ای پکې پکار دی ډبل ایس پکې پکار دی. نو دغه دوی دا ټکي چې کوم دا پي او ای ډبلیو دا خو د مخکې نه ایم وه بیم وه سیم وه. نو دوی داسې کار وکړو د پرنټینګ دپاره چې اوسني وخت کې دا د دیوال المارۍ وي نو هغې کې هغه ډېره چوته وي نو بره څه درازونه وي بره درازونه غټه وي او لاندې څه درازونه وي. نو دوی د ګوټنبرګ کاکا دي چې کومه کمیونټي وه نو دوی داسې کار وکړو چې دا لیټرز چې کوم دا کم لیټرز چې څه په مدد سره به چې دوی پرنټینګ کوو لکه مطلب دا دی چې ای وه یا بي وه یا سی وه یا په وړه کې ای وه یا په وړه کې بي وه دا خو فزیکل دا هر څه موجود وو. نو دوی داسې کار وکړو چې دا کوم غټ ټکي وو دا غټ ټکي دی په اپر ډراپس کې کېښودل. په څه کې کېښودل؟ مطلب دا دی په اپر کیس کې کېښودل. په اپر درازونو کې دا ټکي دوی ور واچول. څه دپاره چې پرنټینګ پریس موږ کله کوو موږ کله یو بک پرنټ کوو نو دغه به دوی دا لیټرز به موږ راخلو او د وړو سره یې څه چل وکړو دا وړه یې په لوور ډراپس کې کېښودل. مطلب په ښکتني درازونو کې دا واړه چې کوم دی کېښودل. اوس دا داسې هم کېدی شو چې دا واړه دوی په غټو درازونو کې ایښی وی مطلب په بره درازونو کې او دا غټ ټکي چې کوم دا غټه ای بی سی چې کومه وه یا دا غټ الف باتا چې کومه وه دی په وړو او په ښکته درازونو کې ایښی وی. نو موږ دا ویلی شو چې دا سیس چې کوم دی دا سیزه په دې سمال لیټر کې په کیپیټل لیټر کې دوه نومونه دې ته نور ویلی کېږي. یو ته لوور کیس وي یو ته اپر کیس. اپر کیس کیپیټل لیټر ته ویلی کېږي سمال لیټر لوور کیس او د کیپیټل لومړی چې کوم نوم د کیپیټل لومړی نوم څه شي فرسټ اولډ نیم چې د دې کوم څه شي د دې اولډ نیم دې ته به ویلی کېدله میجسکول. څه شي میجسکول مطلب څه شي بړی الفاظ. میجسکیول به کیپیټل لیټر ته ویل کېدل پخواني وخت کې او مینیسکیول به سمال لیټرز ته ویل کېدل مطلب څه شي چوټې الفاظ. دا څه شي چوټې الفاظ به مینیسکیول سمال لیټر ته دا د دې لومړی نوم او کیپیټل لیټر لومړی نوم میجسکول. نو د میجسکیول او د مینیسکیول خبره خو ختمه شوه خو پاتې شوه خبره د څه شي خبره د څه پاتې شوله د لوور کیس او د اپر کیس. نو اپر کیس کې غټ ټکي بره کېښودل او واړه ټکي چې کوم دا به یې لوور درازونو کې کېښودل. نو د دې نه دا نوم راغلی اپر کیس او لوور کیس. اپر کیس او لوور کیس دا کنسپټ د دې ځای نه راوچت شو د دې درازونو د دې قصې نه چې غټ ټکي په غټ درازونو او په بره درازونو کې او واړه ټکي په لاندې درازونو کې کېښودل. نو دا لوور کیس او اپر کیس را کوم کنسپټ دی یا دا دویم نومونه د سمال لیټر او د کیپیټل لیټر دا انسیډنټلی راغلي دي دا اتفاقا دي. دا داسې هم کېدی شو چې موږ اوس اوسني وخت کې کیپیټل لیټر ته موږ لوور کیس ویلې او سمال لیټر ته موږ اپر کیس ویلې. د څه په وجه کېدی شي چې په هغه وخت کې دا واړې په غټه کې ایښی وي او غټ ټکي په لاندې درازونو کې ایښی وي. نو موږ به اوس څه ویلې کیپیټل لیټر ته موږ لوور کیس ویلې او سمال لیټر ته موږ څه ویلې اپر کیس ویلې. نو دا میجسکیول او مینسکیول دا خو د دوی لومړي نومونه وو خو دا لوور کیس او اپر کیس چې دا کوم ټکي دي لکه موږ اوس وایو چې اپلای څوک کوي نو په هغې په یو پام کې چې یاره تاسو خپل نوم د پلار نوم او خپل اډرس چې کوم دی د اپر کیس لیټرز استعمال وکړئ یا د کیپیټل لیټرز استعمال وکړئ. نو هغه کنسپټ دی دا. اوس چې تاسو څوک کوئ چې اپر کیس لیټرز نو ای غټه کې بي سی غټه کې او لوور کیس والا څه شي دي ای بي سی او داسې ورپسې ځه. نو دا لوور کیس او اپر کیس دا د پرنټینګ پریس د دې کنسپټ نه راغلی کله چې پرنټینګ پریس ایجاد شو نو دا ټکي دا د اپر کیس دا وراثت او د لوور کیس دا وراثت دا موږ ته د پرنټینګ پریس د لاسه د ګوټنبرګ کاکا د وجې دا موږ ته میلاو شو. د دوی لومړی نومونه چې کوم د هغه میجسکیولو او مینسکیولو. نو اوس دا دوه نومونه بس آلموست ختم دي د سره خلک وایي نو خو بیا هم د انګلیش په رولزو کې استعمالیږي. نو اوس موږ څه استعمالوو کیپیټل لیټر او سمال لیټر. نو د کیپیټل لیټر او د سمال لیټر یا د اپر کیس یا د لوور کیس یا د میجسکیول او یا د مینسکیول دا قصه وه. دا کنسپټ د کوم ځای نه راغلی دا د ای بی سی په غټه کې یا په وړه کې
دا کنسپټ زمونږ د پرنټینګ پریس ته وجه راغلی. پرنټینګ پریس په 1445 کې په جرمني کې ګوټنبرګ کاکا ایجاد کړی و. نو که دا پرنټینګ پریس نه وی کېدای شي چې دا کنسپټ هم اوس زمونږ نه وي. پرنټینګ پریس راغلی او ځان سره یې څه راوړل؟ ځان سره د کیپیټل لیټر او د سمال لیټر د اپر کیس یا د لوور کیس یا د میجسکیول یا د مینسکیول دا کنسپټ چې کوم دی دا ځان سره چا راوړی دی؟ دا ځان سره پرنټینګ پریس راوړی دی. نو اوس مونږ په پراپر نوم کې یا سنټنسز چې کوم سټرکچر دی یا د هغې رولز دي لیکلو، نو مونږ هغې کې چې څنګه سنټنس سټارټ کوو نو څه لیکو؟ کیپیټل لیټر نه شروع کوو. بیا چې فل سټاپ ولګي د هغې نه بعد مونږ بیا کیپیټل لیټر شروع کوو او بیا سمال سمال کې راوړي یا پراپر نوم ټول په ټوله په کیپیټل لیټر کې لیکل کېږي. نو دا استعمال ډېر زیات دی. نو د دې دپاره دا لیکچر مونږ کنډکټ کوو یاره په کیپیټل لیټر او په سمال لیټر باندې مونږ پوه شو چې کیپیټل لیټر او سمال لیټر اخره کې داسې شی راغلل څنګه او اوس یې مونږ استعمالوو څنګه. نو امید ساتم چې تاسو په دې پوه شوي لیکچر مو خوښ کړی وي. نو که خوښ کړی وي ودرېږئ په دې لایک بټن باندې او چینل ته سبسکرایب کړئ. دغه بل آیکن سره وټنګوئ او دا چینل دا ویډیو چې کومه ده دا تاسو ته څه فایده در رسولي نو ستاسو د مینې محبت د هغې انتظار به موږ په کمنټ سیکشن کې ستاسو کوو. نو دا د اپر کیس او د لوور کیس یا د کیپیټل لیټر یا د سمال لیټر قصه وه. اوس ورکوي را روان لیکچر به انشاءالله زمونږ په پروناون باندې په پارټس اف سپیچ سیریز کې موږ باقی شان په هغې کې لګي او پروناون بیا هغې پسې ورب یا ایډجکټیو بیډ ورب او بیا کنجنکشن ټرانزیکشن آرټیکل دغه ټولې به انشاءالله پارټس اف سپیچ ختمو. د هغې نه بعد به بیا ستاسو چې کومه رایه وي بیا به نور ګرامر مونږ د یخ نه مونږ دا ګرامر چې کوم سټارټ کړی دی نو انشاءالله چې په دې کې به تاسو د سکول د کالج د کمپیټیټیو ایګزام د هر یو مواد به دې کې تاسو ته میلاویږي. په دې چینل کې ما یو پوسټ کړی و چې ستاسو د پی ډي ایف انتظار به وي. په هغې کې یو ملګری و زمونږ یو دوست و زمونږ چې هغه اس ام اس کړی و چې یاره زمونږ ته د انګلیش د زده کولو فایده څه ده. نو فایده خو دا ده چې اوس زه تا سره په انګلیش کې لګیا شم او انګلیش ته په ځان نه پوهه کړې زمونږ دا لیکچر دې نه کتلی د انګلیش بیس ته نه خبر نو څنګه به دغه کې څنګه به زما هغه خبرې ته ځان سره یاد ساتي یا په هغې څنګه پوهېږي. نو لومړي ټاپک کې لومړي لیکچر کې مونږ څه ویلي چې یاره دا انګلیش چې کوم دی دا څه شی دي دا ژبه ده او په ژبه باندې مونږ څه کوو د خپلو خیالاتو اظهار پرې کوو. نو یو خو دغه خبره شوله. خو که مونږ اوس د سکول او کالج او کمپیټیټیو ایګزامز یا د بزنس خبره راشي او په دغه توګه نه باندې مونږ دا خبره وکړو چې انګلیش ولې ضروري دی نو تاسو وایئ چې انګلیش ولې ضروري دی. سکول کې کودنه په انګلیش کې دغه کېږي نو څه پکې کالج کې کمپیټیټیو ایګزامز کې ټول د انګلیش ډکي نو هغې سره به څه کوي یا کو بزنس کې ته داسې ډیلز کې چې هغه د انګریزانو سره وي په انټرنیشنل سطح باندې نو خپل پروډکټیویټي به بزنس ته څنګه راولي. نو چې تا دغه نه درځي انګلیش د انګلیش نه خبر نو خامخا به یا به بل ټرانسلیټر پسې منډې وي او یا به چې څنګه هغه شان به پاتې شي. نو انګلیش انټرنیشنل زبان دی هر یو کس یې وایي هر ملک کې ویلی کېږي هر ملک کې اکسپټیبل دی. نو انګلیش مونږ ته دغې وجې زده کوو او د دې یو پیدا نه دوه نه درې نه په سلونه دي. نو د دې دپاره چینل ته سبسکرایب کړئ چې پوره په انګلیش باندې پوه شئ او د انګلیش ښایسته لیکچر په پښتو کې ساده پښتو کې در ورسېږي تاسو ته. نویږو په را روانو ویډیو کې د هغې تر مخه ټولو ته خیر والسلام.